دا ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار شیرزي لوبغالي کې د وري په دویمه د بزګر ورځې جشن په شاندارو مراسمو سره په داسې حال کې ولمانځل شو چې د ننګرهار والي سربیره د ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو د ملي او ولایتي شورا غړو قومي مخورو دیني عالمانو بزګرانو او ګڼ شمېر نورو شتون درلود. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د مراسمو ګډونوالو ته د وینا پر مهال وویل چې د زیارکښ بزګر د لاس په تڼاکو هیوادوالو ته غلې دانې میوې او سبزیجات برابرېږي باید مقام ته درناوی وشي. نوموړي زیاته کړه دولت هڅه کوي چې کرنیزه برخه پیاوړې کړي څو هیوادوال په یاده برخه کې د پردیو له احتیاج وژغوري. هغه زیارکښ انسان ورځ ده چې د خپلو مټو په زور او د خپلو تڼاکو لسونو په برکت سره وطن آبادوي، وطن خیرازه کوي. هیوادوالو ته غلې دانې میوې او د ژوند نور نعمتونه برابروي. ویاړ په تا ای دهقانه ای بزګره چې خولې تویوې لسونه تڼاکې کوي زحمت اوباسې او خپل هیواد ته خودکفایي او بسیاینه راوړې. د په تیر کال کې په کرنیزه برخه کې د همکارو مؤسسو له مرستو مننه وکړه چې د زراعت د ودې او پرمختګ په برخه کې بیلابیلې مرستې کړي دي. هغه ډاډ څرګند کړ چې په روان کال کې به په یاده برخه کې د مرستو لمن لا پراخه شي. ننګرهار والي محمد ګلاب منګل ولسونه یې والي ته راوبلل او ورڅخه یې غوښتنه وکړه چې په خپلو ځمکو کې د نشه یي توکو له کښت څخه ډډه وکړي. د نړیوالو موسساتو مرستندویو موسسو سره لکه څنګه چې په تیر کال کې ښې اړیکې موجودې وې، ښه مناسبات موجود وو او نړیوالې ټولنې په دې برخه کې په ننګرهار کې زیاته پانګونه وکړه، زه د زړه له کومې مننه ترې کوم. له هر یوه مرسته کوونکي نه، د موسساتو له کارکوونکو نه، له مسؤلینو نه، د ټولو منندوی یم چې د زراعت په برخه کې، د مالدارۍ په برخه کې، د فارمونو د پیاوړتیا او ځواکمنتیا په برخه کې او همدارنګه د باغونو د پراختیا په برخه کې ډېرې اغېزمنې مرستې له ننګرهاریانو او د ننګرهار له دهقانانو او کروندګرو سره کړي دي. سږ کال به انشاءالله په دې کال کې دا مرستې نورې پراخېږي، نورې به اغېزمنې کېږي او نورې به چټکې کېږي. نوموړي ژمنه وکړه چې په دې ولایت کې به د کرنې او مالدارۍ پرمختګ په موخه ځانګړي اقدامات ترسره کړي. د کرنې او مالدارۍ رئیس رفیع الله رحیمزي د تیر کال یو شمېر لاسته راوړنو تر څنګ وویل 22 ولسوالۍ بزګرانو ته 200 میټریک ټنه اصلاح شوي تخمونه، 890 مېرمنو ته د سبزیجاتو کورنۍ باغچې او 590 د چرګانو فارمونه جوړ کړي دي. دوه ویشت ولسوالیو کې 200 میټریک ټنه د غنمو اصلاح شوي تخمونه پر 14,000 بزګرانو ویشل شوي. د ننګرهار په 12 ولسوالیو کې د عصري کرنې د ترویج په موخه د غنمو 255 نمایشي قطعات جوړ شوي. د ننګرهار په خوږیانو، دیبالا، بټیکوټ، روداد، مومندره، یسوس، کاما، سرود، خیوي او درنور په ولسوالیو کې د اصلاح شوو شولو نوموړي همداراز زیاته کړه چې 200,000 حیوانات یې واکسین کړي او هم یې شاوخوا 2 میلیونه میوه لرونکي او نور نیالګي تر روزلو وروسته بزګرانو ته ویشلي دي. د ولایتي شورا غړي اسرار الله مراد وویل چې د بزګر پرمټ د ټولنې ګڼ شمېر خلکو ته د کار کولو زمینه برابره شوې. نوموړي زیاته کړه په کرنیزه برخه کې شوې مرستې باید په شفاف او عادلانه ډول بزګرانو ته ورکړل شي. بزګر او دهقان یا بل اخره د زراعت په برخه کې ورکران دا هغه قشر دی چې په مستقیمه توګه سلګونو زرهاو کسان ته کار پیدا کیږي او په غیر مستقیم لکونه او حتی میلیونونه دینه مستفید کیږي. دا د قدر او د ویاړ خبره ده او د دې قشر باید عزت وکړو، قدر یې وکړو. دا تڼاکې لاسونه شکېدلی نستوڼی او چاودلی پوندې د دې باید قدردانی وکړو.
د مراسمو په څنډه کې د کرنې او مالدارۍ او کانال ادارو کارکوونکو ته د ننګرهار والي له لورې د ښو کړنو له امله تقدیرنامې او د 22 ولسوالۍ غوره بزګرانو ته ځانګړې ډالۍ ورکړل شوې. د بزګر جشن مراسمو په وروستۍ برخه کې د بزګرانو، مالدارانو او د کرنیزې برخې کارکوونکو بېلابېلې ډلګۍ د ځانګړو لباسونو، د بزګرۍ وسایلو او کورنیو حیواناتو سره د لوژ مخې ته تیر شول. راز د ورزشکاران لوري بیلابیلی ورزشی ننداری ملی اتلونه او لوبي تر سره شوی چې د مسؤلینو غډونوال لوري تعین او هرکلی وشو. دا یادونه ده چې د نوي کال د لومړۍ ورځو په لټ کې به د نارنج ګل دودیزې میلې او مشاعرې ترڅنګ بیلابیل پروګرامونه ترسره شي.